بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم ده نبي كريم صلى الله عليه وسلم مبارك حالات میں شروع کری درتا تیرا جمعہ میں ویلو چھے ده نبی علیہ السلام لمبے وعدہ ده حضرت خدیجی رضی اللہ تعالی عنہ سره شوی دی او دا وقت ده نبی علیہ السلام مبارک عمر 50 کاله او دا بی بی خدیجی رضی اللہ تعالی عنہ عمر 40 کاله او دا حضرت خدیجی رضی اللہ تعالی عنہ پا خواہش باندے دا نکاح شوی و وعدہ شوی او دا اللہ پا دے کے دیر حکمتو نا دی دیر رازو نا دی پا دے کے اب انشاءاللہ چتا موقع پیخشی نو زبا یو بیان تاسو تا پدیو کم چی دا نبی علیہ السلام دا زیات ودونه ولی شوی دی او لنبی وعده دا حضرت خدیجی رضی اللہ تعالی عنہ سره ولی شوی دی دا زان لموضوع دی انشاءاللہ مقراشی بیا بدرتا ہوئے دا می دا تویلو چی طول دا نبی علیہ السلام اولاد دا حضرت خدیجی رضی اللہ تعالی عنہ نه دی سوا دا یو بچینا چه دا غنم ابراهیمو دا پا مدینه منوره که پیدا شوه ده دا ماریه قبطیه رضی اللہ تعالی عنہانا بہر کیف عمر دا نبی علیہ السلام مبارک چه کلا سلویخ تو کالو تا تقریبا نزده شو نو پروردگار ورتا نبوت ورکا لوی منصب دا پیغمبره بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائے بخاری شریف کے حدیث تے کہ دا نبوت نمخ کے نبی علیہ السلام بخوبون لیدل اول ما بدی ابیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الرؤیا الصالحة فی النوم خشت خشت خوبون با نبی علیہ السلام لیدل دا پیغمبری دا دا اللہ دا طرف نے یو نعمت تے دا کسبی شے نہ رہو پکا سب نہ ملاوے گی قرآن شریف کے اللہ فرمائی اللہ یعلم حیث یجعل رسالته دا مکی خلق و ابو جہل اغب و ویرا مشر دا مکی زیما او دا پیغمبری دی یتیم تا ملاو شوا او دی غریب تا ملاو شوا او دی کشر تا ملاو شوا منکی دی کشر دی عطبہ باوی سردار دا مکی زیم شہبہ باوی سردار دا مکی زیم مالون منگ سر دی دولتون منگ سر دی کارخ او اغا زمانہ کی چکم دا تجارت اسباب واتول بندے او دا تجارتون عرص منگ سر دی دا قوم او دا کلی مشری منگ سر دا پیغمبری دا تمیل او شوا اللہ فرمائی اللہ اعلم حیث یجعل رسالته اللہ وی کم زی کے چی دا پیغمبری دم نو دا زیمات معلومی چی دا مناسب دا پیغمبری دیو کنرے لکه یو زمکه ده او یو زمیدار پکې فصل کری نو دا زمیدار ارض فصل غنم نلولی بعد زمکه دا سی چه غیه که غنم اونستل نو دا غنم اخری تخم ختم کی وی خوری بعد زمکه دا سی چه غب غنم زرغون کی خوب یام قابل دا دینی که دی غنم و لطرقی ورکی طاقت پر زمکه کی نی دا زرغون تیا برابر نی شار زمکه او چه کم از مکه دا دی قابلی چه دا غنم زرغونه او دا بوٹی غطه او دا بار کئی او دانا مضبوط خیجه نو زمیدار بیا دا تخم پا اغز مکه که کری یو زمیدار پا دی پوی ده چه دا از مکه قابل دا کاشتا او دا نده دا قابل دا زرغونتیا دا او دا نده او دا دا فصل دا کرل از مکه دا او دا نده نو رب العالمین با پا دی نپویگی چه دا انسان دا نبوت قابل دی او دا نده دی دا نبوت بار وړی شي او دی دا نبوت بار نشي وړی او دا نبوت دا لوی طاقت دی لرلی شي او دی نشي لرلی او بیا د پیغمبره چې
چه کم مقاصد دی هغه مقاصد دی پورا کول شي او دین شي پورا کوله نو الله وی الله اعلم حيث يجعل رسالته وی چه کم دی د پیغمبري مقررم د ځای ما ته معلومه هر چاله د پیغمبري فنه ورکو دا خدا داد دا الله د طرف نه او نعمت ته او هغه ځای کې د پیغمبره د بوټی نه لای چه کم ځای و ته معلومه رب العالمین ته چې دی دا بار وړي شي نو نبی کریم صلی الله علیه و سلم لالا نبوت ورکاو نو نبوت یو خدادات شیر دا اللہ دا طرف نده او دا خوبم دا اللہ دا طرف نده که یو سلی وی که دا دی خوب خشتوی نم دی پخپل سوچ خوب نشی لی دلی دی چی و دشی نو دا اللہ دا طرف نده دا دی درت القا کیگی او دی خشتا خوبو نی نی او یا شیطانی دی درت ناستی نو آقا ورطس وسوسی چی خدا خوب که شیطانی دی و که رحمانی دی دا خوب دری قسمونه دی یو تا رحمانی وی بل تا شیطانی و بل تا حدیث و نفس وی دا دری والا دا انسان پا اختیار کی ندی دا دا اللہ دا طرف ندی یا دا شیطان دا طرف ندی خدا اللہ دا دا خپل وس پا کی نشتا یو سلی پا خپل وس خوب لی دیشی نا جزا دی خو خوب وینم او یا دی خراب خوب نینم دا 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 وس ندی نو دا خوب خشتا خوب دا اللہ دا طرف ندی او نبوتم دا اللہ دا طرف ندی دیغا ما به الاشتناک شے دی نو ما نبی علیہ السلام مبارک مخ خشتا کلی خوبو نلی دل بخاری شریف کے رازی مضبوط حدیث دی دا نبی علیہ السلام بی بی عائشہ صدیقہ فرمائی اول ما بود ابیہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الرؤیا الصالحة فی النوم خوبو نبی خشتا کلی لی دل او بیا فرمائی دا خوب بسنگاو دا بدا سیو چه کم خوب به اولی دنو جاعت مست فلق صبح بخاری شریف کی حدیث تے نو فلق صبح دا سبا سرے تشبیح پا دو سی دونکی ورکی لکسنگ چه سبا رو خانی او واضح ہے دا کرنگی دا خوب تعبیر با نبی علیہ السلام تا واضح و رو خانو دا خوب پا تعبیر با پوی دو او یا مست فلق صبح دا مو علماء لکی وی لکا سبا چه رو خیجی نو د شپې هغه تیاره ختم شي رسلی په دې زړه کې یو انحراح پیدا شي یو کلواله پیدا شي یو انبساط پیدا شي فراخی پیدا شي زړه خوشاله شي د قرنګې دي خوبونو باندې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم زړه مبارک به خوشاله شو زړه کې به انبساط پیدا شو خوشحالي به پیدا شو دا د پیغمبرانو مخکې خدای پاک خی لکه حضرت یوسف علیه السلام خوب لیدل قرآن شریف کې الله فرمایي پل پلار ته خوب بیان کا چه البابا انی رأیتو احدا عشر کوکبا والشمس والقمر رأیتو هم لی ساجدین یو لستوری میولیدل او نور اسپومی میولیدل چه ما تا تابیری او ما تا سرٹیت دی نو پلار خوی پیغمبر واغا پویشو چه دا یو لستورو نستا یو لسرون مراد دی او دا نور اسپومی نزا مراد مومور دی مراد دا نو کدارون دی خبر شی که خمونگ بدا دی یوسف تابی کیگو دا تا با سرٹیت کیگو نو دا در تسازش جوڑ نکی نو یا بنا یلا تخصص رو یا که علا اخوتی کا فیقیدو لکا کیدا ان شیطان لین انسان عدوب مبین شیطان گره ریلوی دشمن دی دارونو با در تولم سی او سکیم سازش در تا جوڑ نکی نو چه کلا بیا یعقوب علیہ السلام سرد اخپلو بچو مصر تلام دا یوسف علیہ السلام پا دعوت و ملاقات لا نو قرآن شریف کے اللہ فرمائی خرو لہو سجدا دا کول ور تسر ٹیٹا جو نو فورا و تا یوسف علیہ السلام وی فل پلار تا یا ابت ها دا تأویل رو یا من قبلو بابا چه ما کم خوب مخ کی لی دیو دیغا تابیر شو نو دی لی دل دا غس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا بخود پاک خشتا خشتا کل کل خوبون خودن دا پیغمبر سر خود مدد کی قرآن شریف کے اللہ تعالیٰ دے ابراہیم علیہ السلام پا حق فرمائی وَلَقَدْ آتَيْنَا ابراہیم رُشْدَهُ مِنْ قَبْلُ وَكُنَّا بِهِ عَالِمِينَ چی ابراہیم علیہ السلام لمخ کی ما ہدایت ورکڑے لا رکوٹیو من قبلو دا ما شموالی نا پکی دا ہدایت آثار پراتو او کُنَّا بِهِ عَالِمِينَ مُنگ تا پتاوا چی دا کی صلاحیت دا نبوتا و دا پیغمبر اشتا باہر کے زمارونو نو دا خشتخ کل خوبون نبی علیہ السلام لدل نو بی عائشہ فرمائی سم حب با الیه الخلا زان لوالی و تا محبوب شو لکی دا پری و تا چردی خلکو نزان لشم ولی لکا قوم دا کفر و شرک عبادتونو کی مبتلا دی کافران دی و مشرکان دی او بوتانو تسجدی لگئی او دا بوتانو پنمونو نظرونو نیازو نکئی او نظرانی ورکئی او دا بوتانو پنم باندی دا منختے کئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یو ځل یو صحابی تپوس کئ
حضرت انس فرمائی دے خادم و دا نبی علیہ السلام وی ما یوزل دا حضور پاک نا تپوس کرے کہ دا اللہ رسول تا چتا دا نبوت نا مخ کے چتا بت طرف تا رجحان او میلان پیدا شوی دے وی نا وی زما دا ما شموالی نا دا بتانو نا نفرتو او چرتا دا بت نظرانا صدقہ دے خوالے دا وی نا وی او مجلس کے دا ناستو او پا مکہ مکرمہ کی او بل کسو دا غنمو زید ابن عمر ابن نوفیل دا زید ابن عمر ابن نوفیل دا حضرت عمر فاروق دا ترز بیو او مشہور صحابی دی حضرت سعید ابن زید چی اشراو مبشراو کی دا غپلارو دیم دا بوتانو دا عبادت نتوبہ طائب شویو یو مجلس کے ناس تو او وخا پرتاو دوڑے پرتاو او دا وخا دا بوتانو پا نمباندے لالا شویو دگی ہوندے ابو مالیو پسرو د بوتانو په نوم دا غوخه دا ذبح شوی و نو چې څنګه کې خو دې شو نو نبی علیہ السلام دعوت تنو خورا وی مې چې ځخوا نه خورم دا د بوت په نوم لاله شوی ده وی اغه زید ابن عمرو ابن نوفل هم وی چې زم د بوت په نوم غوخه نه خورم د بوت په نوم چې کم ساروی ذبح شوی دا نه خورم نو زید پکې مشرو نبی علیہ السلام وی د په عمر کې کشرو نو اغه زید وی ډیر خشته دلیل وی وی اوس په پلکه هغه خبره پرته اغا زید دا مکی خلقو تا وی خلقا وی دا ساروی اللہ پیدا کرنے دل پا دی وجود کی دا گردے دو طاقت اللہ پیدا کرنے او دا چکا مگایا خوالدی دا دا مولا اللہ پیدا کرنے دا نو دا دا بوتانو پنم ولی علالا وی پکار چی دا خودی پنم دا علالا کی نو حضور پاک وی پخپل زندگی کی ما دا بوت پنم زبیحا و علال شینا دی خوالدی دا غینا اللہ ساتلی او حضرت زید ابن حارثہ کم چې د نبی علیہ السلام غلام دی وی او ظلم طواف کو د بیت الله د بیت الله نگی چا پیر بوتان پراتو نو ی زمون بد عادتو چې مونږ باغ بوتان له ګوته ولدې لکه چې سړی طواف کوي او حجر اسود نه لاس یوسی دا یو احترام دی دا رنګي بدوی دا خپل بوتان احترام کو نو ما مونږ بچتلو نو بوتانو لوم ګوته ولای نو ما یو بوت اساف دا غنمو وی هغه بوت لمه ګوته یاونه نو نبی علیہ السلام منه کلم چې مو والا ګوته ګوته ورونه ولای نو چې دوباره بیا پیرالم نو ما دوباره قصدن ګوته ورولې چې نبی علیہ السلام بس وای نو چې دوباره مې ګوته یاونه نو وی دې په سختې منه کلم تا ته مانو چې دې لا ګوته مې مولا دا څه شي دونه دي دا کانی نه پخپل تراشه او جوړوي او بیا تعظیم او احترام کوي دا جاهلیت په دنیا کې چې قمقل قوم دی او مشرکان دي چې څوک شرک کوي له دنه قمقل شی بل نشته دی لوی رب چې دا ټول کائنات یې رونو پیدا کړی او د دې ټولو کائناتو د چلن انتظام یې کړی دی هغه خدای سره شریک ګڼل او د خپلو لاس مورت جوړول او هغې لسترګې او غاښونه او هغې له شکلونه جوړول او هغه مالک د خیر او د شر ګڼل دا ډېر لوی قمقلتوب شکر الحمدلله مونږ په دې خوشحاله یو چې خدای زمونږ په زړه کې صحیح ښکلی توحید او د ایمان عقیده اچولې ده او خدای دې په دې عقیده ژوند او مرګ نصیب وګرځولی نو نبی علیه السلام د دې سیزونو نه به ځان ساته مکمل نو چې کله دا خوبونه لیدل شروع شو نو نبی علیه السلام ته حبب الیه الخلاء ځان لشو دا وتخوخ شوا چې د ځان لشم نو حدیث کې راځي په بخاری شریف کې چې ځان لشو نو کم خوابه ته غار حرا ته بته غار حرا ته بلا بخاری شریف کې په دې لومبو صفو کې دا حدیث ته نبی علیہ السلام مذکور دی غار حرا ته بلا غار حرا یو غر دی په مکه مکرمه کې هغې ته جبل نور وایي دا غر په سر کې یو غار دی فکان یخلو بغار حرا هل تبع زان لبکی ناست نو سبع کل فیتحنس فیه اگه که بے دا اللہ عبادت کو اس ذہن کے دا سوال دا دی کہ دا غار حرا ولی دا عبادت تا پارا منتخب کو یا سوال دین سوال دا را دی کہ دا نبوت نمخ کے نبی علیہ السلام کم عبادت کو سی کل نبوت خلا ملو شوی ندی دا لنبی سوال جواب علماء گن لکلی دی چې کوم اسان دی هغه درته ویل وی غار حرا یو خو ځان لدی او عبادت خوند اله کوي چې سړی د مخلوق نه یو پوټی لږ ځان لی او رب العالمین ته متوجه شي نو هله عبادت خوند کوي د دې وجې نه د شپې د عبادت فضیلت ډېر راغلی دی تهجد ولی
زکا دی دا مخلوق نزان لی خلقو دی ریا پکنی شر شور پکنی نو سڑی اللہ تا پورت متوجه وی دا خلقو مخ که چه عبادت که سوک با توفیق که سوک با شر که سوک با چغی وی نو ستا توجه با دا اللہ ناغ بندگانو طرف تا پیدا شی چه سلی زن لعباده کی توجه صرف رب العالمین تی اللہ تا خشو خضو مزیدار ہے نو یو خو غار حیران زن لده نو تبوی چه زن لزی نخو نورم دیرو کنا دیوال غورک نو بعض علماء وی ویده نبی علیہ السلام نکا عبدالمطلب دغده کی عبادت کرده نو زکی داز اخوا خو یو جواب دام دی ٹک تا بعض علماء وی ویده داس زن لزیو چه دا خلق دا رسیدو نمحفوظو واقعی غار حرا پا غر کی اوچت تی تقریبا سا کلومیتر یاد آغی نا کم و زیاد مزل دی وطا دا غر دا ویخ نا چی برا خیجی نو سوک رسیدل رسائی وطا گران دا نو سلی پکی زان لمطمئن عبادت کئی لیکن رونو مزیدار خشتا جواب دا دی که تاسو لار خودم بوزا او غار حرا تاو رسیده او دا غی محل وقو تا مکتل نو پخپل اما محسوس که چی دا زیر مزیدار ولی زکا غزه دا سیده لکتب و دا جور دی عبادت تا پانه دی زان لیو خشتم از ایدار رکوٹ غار چه نپکی سلیو دریدی شی نپکی سلی سملاستی دی شی دادا بپکی وی او مخی بلکل بیت اللہ شریف تا مخامخ دی بلکل مخامخ سلی چی ال تکی پا غار حرا کی کینی ادریگی او یا کینی پا غار کی نو مخامخ بیت اللہ اس خو بیت اللہ زکا نخکاری چی گیر چا پیرتی برندی دی خود بیت اللہ برندی اسم دا غزی نخکاری نو سلی پا خپلا محسوسی چه کدا برندی نوی نو این بیت اللہ و پا نظر رات نو دا سی زیده چه زان لم ده دا خلقو دا رسینم بچ ده اوچتم ده محفوظم ده او یو دا سی غار ده چه تبو ایک این عبادت تا پار مستقل جوړ ده او مخامخ ده بیت اللہ شریف کاری نو دا زی نبی علیہ السلام دی دا پار منتخب کو چه دل تب عبادتم کوم دا باران نمحفوظ دا نور نمحفوظ او سلی پکی سملاستی دیم نشی چه ناستی چه پورا دا اللہ عبادت پکی اوکی او مخامخ بیت اللہ کاری او دا بیت اللہ کم کون مخامخ ور تخکاری چه کم کون دا بیت اللہ دا حجر اسود والا کون بلکل دا حجر اسود والا گوٹ تا مخامخ غار حرا پا مکہ مکرمہ کی دا غار دی پا جبل نور کی مخامخ نو دیکی بے عبادت کاؤ بیا عبادتی سکلی دی فیتحنسو فیہ عبادت پہ کاؤ عبادتی سکاؤ سو کوئی دی ابراہیم علیہ السلام د دین سبا دے آثار پاتیو نو الگیا دے پا اغا طریقو بانے دے ابراہیم علیہ السلام د دین چے کم آثار دی نو اغا آثار و مطابق عبادت کی مازی علماء داوے سو کوئی نا دا نبی علیہ السلام مبارک عبادت سو الہامی عبادتو رونو دا خبر ذہن کے واچوے چے پیغمبر دا نبوت نمخ کی ولی خامخا دے ولایت خوشتا نبوت نشتا ولایت نشتا ولی تا الہام کی گی دا اللہ دا طرفنا گورا خوبونا بیلی دل تردیح دا پورے بی بی عائشہ صدیقہ فرمائی یو حدیث دی پا مسلم شریف کے پا صحیح سند دے مسلم شریف مضبوط سند سر دا حدیث منقول دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بی بی عائشہ تا فرمائی وی عائشہ وی اغاق انی لعارف الحجر انی لعارف الحجر الذي كان يسلم علی قبل النبوته وی اغا کانے که دا نبوت نمخ که بے پا ما سلام اچاو وی اغا ما تا معلوم دے انی لعارفه الان وی اسم ما تا معلوم دے اغا کانے او یو روایت که داسی دی که زبا کل دا دی کانی مخ که را تیرے دم نو دی کانی با ما تا پا بلند آوازو وی السلام علیکہ یا رسول اللہ آواز بیرا تک پس ای مسلم که دا حدیث موجود دے او پا مضبوط سرد موجود دے چه تو پا اللہ رسول پا دا دے سلامی نو گورا دے آثارو تا گورا دا نبوت نمخ کے کانے پہ سلام چاہی پا نبی علیہ السلام کاہنان خبرونا ورکی او خشتا خشتا خوبونا وینی نبی علیہ السلام مزیدار مزیدار نو چه دا سیزون اللہ القا کئی انسان تو خوبونا اینی نو دا عبادت الہام متفضل لکے کئی چه پا دی طریقہ عبادت کوا دا طریقہ عبادت کوا پا دی طریقہ عبادت کوا نو پا دا اغا طریقہ نبی علیہ السلام پا غی کے عبادت کوا او یو روایت کی دا یتحنسو پا دا یتحنفو دے فا یتحنفو فیہ او دین حنیف اغا دین دے چکم دا ابراہیم علیہ السلام دینو یو حدیث پاک راضی الانبیاء کلهم اخوت بن العلات وی انبیاء تول علاتی رو ندے ابوهم واحدون و امہاتوهم شتا وی پلار یو دے امین دی جدا دے اللہ تیرون آئیتا وی چھے پلار یو امین دی جدی دیتا اللہ تیرون آئی پارا بیک
نوی ابهم واحدن دا طولو پیغمبرانو پلار یو دی امهاتهم شتا من دی جدا دی مقصد تا شروع مقصد دا چی عقیده دا طولو پیغمبرانو یو دا اصول یو دی اصول آدم علیہ السلام نا نبی علیہ السلام پوری چی سمر پیغمبرانو عقیده دا طولو مشترک دا فرق پک نشتا اصول دا عبادت یو دی منز اگه طولو پیغمبرانو منزو نکلی دی اصل دا شو طولو پیغمبرانو زکاة ورکلی دی عبادت بدنی مالی دا اصول دی او فروعات چی دی فروعات فروعی مسائل دا هر پیغمبر بیا جدا دی لکه دا منز طریقا دا نورو پیغمبرانو جدا و او زمون دا منز طریقا جدا اوقات دا نورو پیغمبرانو جدا و او زمون جدا دی نو يتحنفو دی بل روایت کی دین حنیف دا دی ابراهیم علیہ السلام دا دین نمو لکه زمون دا دین نم چی سنگ اسلام دی رضویتو لکم الاسلام دینا نو دی ابراهیم علیہ السلام دا دین ممکن دا چی اللہ و تا الہام کو القام کولا او بعض آثار دی ابراهیم علیہ السلام دا دین پاتیو دا غی مطابقم لگیاو او رب العالمین ورطا پا خوبونو کی یا پزلک القا کولا ولایت خویده دا غی مطابق نبی علیہ السلام عبادت کو خفا يتزود زان سر بے توخا اوڑلا توخا بے اوڑلا کہ توخا اوڑی دا ولی اوڑی توخا خوری بس توخا زان سر اوڑی دی دا رونو یو بلا مسئلہ معلوم شو بعض خلق دا رہبانیت والا عبادت کے لکی سایان او دا غی پادریان او دا غوی اگا خاص خلق نو آغی دوڑے نخوری و دونے نکے دا پہ اسلام کے شدید گناہ دا لا رہبانیت فی الاسلام قرآن شریف دا دینا گواری منع کرده دا اس نبی علیہ السلام زان لده بعض خلق دا دینا یو خبر معلوم ہے لکا اسم یو سالی بلار شی او پہ یو جنگل کی او پہ یو غار کی با سالویخ روز چلو باسی او عبادت بکی نا اس چلو باسی پہ جمعات کی بکینے یا اس کت عبادت کے اعتکاف کے پہ جمعات کی بکینے شال ازمکی تا غرونو تا زنگل تا بنده ولی نبی علیہ السلام تلی ہوئے تماما نکے نبی علیہ السلام چھے کم وقت کی تلی دے او داغا چلی نبی علیہ السلام اس تلی اغا وقت کی منزون لا فرض نو پا نبی علیہ السلام او نا دا جمع دا منز حکم راغلی ہو اس پتا منز فرض دے او دا جمع منز دربان دے بنا بر یو قول واجب دے یا سنت موکد دے او دا جمع دا منز ثواب دا زان لدا منز پا نسبت یو پا پنزیش یا پا ویش چند زیاد تے نو چیتا زان لاؤس پا غار کے کین یا پا جنگل کے کین او دا جمع منز در نپاتے دے نو گٹا دے اکڑا کتاوان دے اکڑا نفلی عبادت کہلتا سنت موکد دے پری خودل بنا بر یو قول واجب عبادت تے پری خود دا جمع دا منز وی ثواب دا نپاتے شو نو دا پا شریعت کی اغی شریعتونو کی جائز ہوں زمان پا شریعت کی منع دی اغی با ودونا نکول او زمان پا شریعت کی نبی علیہ السلام دا وعدہ حکم کرے دی چھ باقیدہ وعدو کے تزوجو حدیث کی راضی ودونا ہو کے او من دا غبان سنتی فلیس منی ان نکاحو من سنتی زمان دا طریقوں یا طریقہ دا چاچ را دینا رغبتو کو رہبانیت طرف تے میلانو کو ویدہ زمان طریقی والا ندی نو نبی علیہ السلام تو خاولا دینا بلا معلوم شوا تو خبا زان سر اوڑے زان سر تو خبا قیدہ اوڑا او حدیث کی راضی چی کلبا مدد تیرا شورا بنغی بی بی خدیجی تبا پتوا چی نبی علیہ السلام سر با اس تو خخلاصی نو حضرت خدیجی رضی اللہ عنہ با سر تو خوڑنا تو خبیسو ستوان بو ستوان عموما او ببی بطکی کی بی زان سر او بی اوڑے قسم دے سر حیران شی چی دے خدیجی رضی اللہ عنہ دے حضور پاک سر سونا محبتو اللہ والا انتخاب کرے دے او صبر تکلیف برداشت کرے دے دا دی زمانے خد بدا سے ہونے کی سلی چی طاقت من سلی بینو غار حرات نشی خاتے گران کار دے پا زرو دمو بخی جی پا سلوم نا پا زرو ار دو قدم پس بکینے گران کار دے نو ماوی خدای مون نشو خاتے زوانیان یو تکلیو او بی بی خدیجی سر با دو بو بتا کیمو او ستوان او خوراک به مور سره او د دې ویخ نه هغه سره پورې نبی علیہ السلام پسې وړلې دا سی بی بی ولا خدای پاک ور کړی و نو توخه به سره پرتا و پاغه به خپل گزره اوقات کاو نو چې سلویخ کاله ته عمر او رسید نو رب العالمین نبوت ولا ورک پس وین تاریخ نبوت ملو شو نو علما پکې لګ اختلاف کوي سو کوئی نبوت دا د ربیع الاول پاتم تاریخ ملو شوی دی ذکر پیدائش تا نبی علیہ السلام در ربیع الاول پاتم تاریخ
ما ده تبیلو چې اختلاف شته څوک نه هم یادی څوک اتم او بار عربی اول اول اسم مشهور دی د ولادت تاریخ دا ہے ادانان رد کړی دی لکه د نبی علیہ السلام چې کم د پیدایش ورځ دا دا په بار نشی راتلی هغه حساب کتاب یې لګولی دی نو سن 8 ربیع الاول ولادت شو او سن 8 ربیع الاول دا بیا نبوت ملو شو نو 40 دن پوره شو او بعض حضرات وینه په رمضان اولسم تاریخ نبوت ملو شوی دی نو بیا تقریبا سلویخ کال او شپږ میاشتې تقریبا ترې نه جوړیږي بهر کیف نبی علیہ السلام دا واقع په خپل ذکر کوي دا د حضور پاک د خولې مبارکې وینا ده وی زه ناستم په دې غار حرا کې او دې کې یو څو کسان راغلل زه راپاسولم د خپل ځای نه لومبی خو یې زما شق صدر وکړه هغه کومه سینه مبارکه چې شلی ما درته مخکې بیان کې ویلی چې څلور ځله د نبی علیه السلام شق صدر شوی دی سینه مبارکه ورته سیریله شوې ده یو چې کوم وخت بی بی حلیمې کره دویم د نبی علیه السلام عمر لس کاله او دریم چې کوم وخت نبوت ورته ملاویږي او څلورم چې کله نبی علیه السلام د معراج په سفر ته دا څلور کره ته دا شق صدر شوی دی نو نبی علیه السلام یې په خپله ذکر کوي بېحقي په دلایل النبوت کې هم دا واقع ذکر کړی ده او جلال الدین سیوطی په خصائص کبرا کې هم دا واقع نقل کړی ده دا د نبی علیه السلام زبانی ده وی دوه کسان راغلل وروسته بیا حضور پاک فرمایي یو حضرت جبریلو او یو حضرت میکائیلو وسره نورې فرشتې هم دي نو یې دې پاسولم نو یې زما دا سینې دې ځای کې وشلوله اوبو باندې وی سامان یې ټول د جنت نه راوړی دی او بې د زمزم استعمال کړی دی دا ګورې وروڼو د عام عادت خلاف کار دی ښه دا د عقل نه بار دی او دا او د عادت نه چې کوم شی بار هغې ته معجزه وایي لکه د کاڼې خبرې کول څوک مني چې کاڼې به خبرې وکړي کاڼې خبرې د نبی علیه السلام سره دې ته معجزات وایي یو د عقل او د عادت نه خلاف کار چې د یو نیک صالح مسلمان نه صادر شي نو هغې ته کرامت وایي او د عقل او د عادت نه خلاف کار د پیغمبر نه صادر شي هغه ته یو ټکی باندې اکسیډنټ شي یو سړی پکې بچ شي چې ته تپوس له ورشي نو څه وایي وایي بس په معجزانه ته ورسې بچ ګایې هلکه ته پیغمبر یې څه چې معجزانه ته ور پر بچ ګیا دا غلط خبرې دی معجزانه ته ور صرف پیغمبر نه راځي دا وایه چې الله مې مدد وکړه یا غیبی تور خدای بچ کلم من خلق سوی یا رجی بس دا خدای یا موجزه وانو دا زر وی که نوی علاکه سنگا بچ شوی یا را بس یا موجزه وان نو تا پیغمبری موجزه خو پا اصطلاح که دا پیغمبر سر خاصه دا نو دا دی اصطلاح نزان ساته دا بناوی چه موجزان اخبار که بمگت سرخی بلگی دلی موجزان تور پر بچ گئی موجزان طاقت موجزه صرف دا پیغمبر سره ما سوا دا پیغمبر اغی تا کرامت ویل شه دا الله مدد و طویل شه معجزانه لفظ بنه استعماله دا د شریعت په اصطلاح کې صرف د پیغمبر اغه کارونو ته وایي چې دا عادت او د عقل نه بار صادر شي نو دا هم د عقل او د عادت نه بار خبره ده سینه شلیږي وینه تنه بیږي او سینه بغیر ګندلو بیا پیوس کیږي او زړه انزل کیږي نو سامان ټول دا پریشن د جنت نه راغلی دی نبی علیہ السلام وی او اوبه د زمزم استعمال شوی دی علما د دې نه معلومی چې د زمزم د اوبو نه برکتی اوبه په جنتونو کې نشتا د حوض کوثر نم دا غوره دی ولی که نور اوبه د دې نه بهتر وي نو د نبی علیہ السلام د زړه د مبارک دین زلو د پاره بیا غو بنوړې وي چې سامان د جنت نه وروړي نو ابه راوړې وکړه د زمزم په اوبو یې وینځو او د زړه سرداسې پوټې غوندې لوتړه وه وی هغې ته لرې کړه وی غورځوله او نبی علیه السلام ته یې اوری وی دا د انسان په زړه کې د شیطان د ناستې جالې چې داسې لرې کړو ختمه کړو او یو کاسه وه د سرو زرو چې هغه د ایمان او د علم نه ډکه وه هغه زما په دې سینه کې وروانوله ایمان او علم په سترګو نه ښکاري دلته وجود نشته خو عالم بالا کې دا ټول اعراض د دې عالم هلته وجودونه لري لکه زمون مز به تلل کیږي روجه به تلل کیږي او زمون حج او ذکرونه به تلل کیږي نو تبه ټول خو پاغه سیس کې راځي چې کم شی مادي وي دا سین تلل کیږي نو څه جوابونه علما نور مور کوي خو مضبوط جواب دا دی چې د دې عالم اعراض چې دي چې هغه نه محسوس کیږي او نه پلاس کې نیول کیږي نه تلل کې چول شي دی له وجودونه
پاغ عالم کے اگر شکلون بیراوالی پتلے کی بیوا چاہی نو ایمان و علم ہم یو شکل لری لکہ حدیث کے پاک راضی وی مالا پیوس کل او چھے کم رانا جاتی شو آمی حضرت عمر لور کل نو صحابت تپوس کی دا اللہ رسول تعبیر اسے دے وی دا علم دے گورا علم دا پیو پشکل نبی علیہ السلام اولی دا یا دا قیامت پرد گڑ براولی یحیی علیہ السلام لبا چاڑور کے بیلال کی اللہ بوی دا مرگ دے لال ختم شو نو مرگ دا گڑ پشکل کی اولی دلے شو وی زمان رگون پی ڈک شو او یو مہر و سراو زمان پا دیدل دا پاس سیو لگاو او بیا پی لاس راک کسی نمی بند شو وی یو غیبی تل رالا دام دا حدیثم پا خصائص کبرا کی جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ پا مختلف سندون روڑے دی یو سند ندی گن سندون والا روڑے دی دے ثابت کرے دی غیبی تل رالا نو ایزی یو چابلی کے ادرونم او بل چابلی کے بل سالے ادرون نو بیا کسان غیبی راتل اغی زیادتول اخوا لس شدی خوازه شم نو بیا درون شم اخوا شل شدی خوازه شم بیا درون شم اخوا تلس لس بزیادتول اخوا سل شدی بل طرف تزه شم زپی درون شم نو دا یو فرشته دی بل توی چه بس می تلا که دا طول مخلوق دا دنیا دا سر پیو چه بڑی که واچه و دی بل طرف تا لو دی با پاغی درون شی او دی با پی وزندار شی دے نبی علیہ السلام مبارک تخپل دا پیغمبر دا نبوت اغا مرتبہ خودن انشاءاللہ کیفو خبرم دې پورې کوله رونو چې جبرئیل علیه السلام د دې کارونو نه فارغ شو نو نبی علیه السلام ته وفرمایې وویې چې اقرا ولوله لوله څه ولوله نو بعضې علماو یو حدیث نقل کړی دی چې د ریخمو په کپړه کې ورته دا ایتونه راوړل دا پنځه ایتونه او د ریخمو دا کپړه ډېره مزینه کړې وه په هغې کې ورته وي اقرا ولوله نو جواب اسان شو ما انا بقارئن بخاری کے راضی ما چیز خو لستون کے نے دخو امی ما خو نسکول ویلے دے نہ میں کالج کی سبق ویلے دے نہ دارالعلوم نہ پا مدرسہ کی خدا روایت یو پوٹے کمزور دے مضبوط خبر دادا چی جبریل علیہ السلام پا یاد و تلگ جا دے دا مضبوط حدیث دے چی اقرا لولا چی زدر تکم سویم دا ما سر لولا نو نبی علیہ السلام ہوتی ما انا بقارئن نو دلتا اس تمنگ طالبان سوال کہیں کہ نبی علیہ السلام خو عربی دے او پا عربو کے فصیح ترین او بلیغ ترین شخصیت دے نو دے والی لستل نشی کون لکہ دو تاتا ایم بچے ما سر لولا یا رو رشابا ما سر لولا نو تا پختو نے ادارا تا پختو ویم نو پختو لستل سگران خو نیتا خوی ویلی شی نو نبی علیہ السلام عربی و او فصیح بلیغ شخصیت تے او دا جبن ہم خشتخ کل مزیدار صفا جب لری نو چی جبریل علیہ السلام و تو چی ما سر لولا نو نبی علیہ السلام ولی وی چی ما انا بقاری ان نشم لستلے تا ولی وی وی دا پا نبی علیہ السلام حیبت را گئی بعد وقت پہ انسان حیبت را شی ولی دمرا غزان لغار دے او غر دے او دمرا فرشتی دی مولی دلے او سینہ مبارکم اشلے دلان او وزنم پکیو شو او ناشنا خلقم او جبریل علیہ السلام اگر خپل قوت او طاقتم شتا او میکائیل علیہ السلام دی نو پا نبی علیہ السلام حیبت را غلے دی دا اگر حیبت تا وجن لستل نشکولے او کتوے چی دی خود اگر وقت نبوت ورکو نو دا یرا پی والی رالا پا پیغمبر یرا والی رازی نو یرا دا نبوت سرس منافی شینا دی دا رازی حضرت ابراہیم علیہ السلام متعلق قرآن شریف کے اللہ فرمائے چی کل آغا فرشتی را لی دلوت علیہ السلام دا قوم دا عذاب دا پارا نو ابراہیم علیہ السلام ولا ذر فورا قرآن شریف کے اللہ فرمائے فلا فما لبسا انجا بعجل حنیز یو سخے والا رویت کر نو چی وی قتل چی اگوی خو خوراک نخوری اللہ کدا سغلر دا کون چتنی نو ابراہیم علیہ السلام او جسفین پرلکے یرارالا نو قرآن شریف کے لاوی فلما ذهب عن ابراهيم الروع چه بیا فرشتو و تاوی چه من خدا اللہ فرشتیو تالا دزوی زیر در کو او دلوت علیہ السلام قوم حلاکو نو دے ابراهيم علیہ السلام نا یرا لارا نو یرا خو پہ انسان رازی پیغمبر دیر روی شخصیت تے دا خدای نا لاندی دا مخلوق نا پورتا مرتبہ لری و انسان خودی کنا یرا پہ خامخا رازی غاخونے دا نبی علیہ السلام مبارک شیدان شو یعنی زخمیان شو پہ احد کے
تبا پی رازی ٹوخے پی رازی بیماری پی رازی انسانیت او بشریت خو پا پیغمبر کشتا ذاتی تاور نو یا نا پی رالا یا بل ذکر رازی چی موسیٰ علیہ السلام کم وقت کم سو غردونا نو اغینا مار جوڑ شو نو رستو شوتے نا اللہ تعالی لا تخف ما یارے گا انہو لا یخاف لدی المرسلون زما پا مخ کے پیغمبران ولی یارے گی نو دا تبعی رپ انسان رازی دا نبوت سر اس قسم منافات نلری خام خای رپ نبی علیہ السلام رالا نو ما اقرأ نشی ویلے نو حدیث کی رازی دا بخاری چی جبریل علیہ السلام زان ترا ترغانا وست فغتنی زان ترا ترغانا استلم زور رالا راکو نو بیاوی اقرأ لولا اس چی تلوستی چی مخی خسرب دا ملاقات یا روا اس خو پک زور راگی جبریل علیہ السلام ملک تے فرشتہ دا اغا ملکی قوت او طاقت دا نبی علیہ السلام پہ وجود کی وردن نکائی وی اقرأ بیاوی ما انا بقارئن اس چا تلستشم نو دوبارے بیا زور ورکا بیاوی اقرأ وی نشم لستل نو دری بارے بیا والا زور ورکا دری زورونے والا ورکل نو بیاوی اقرأ بسم ربک اللذی خلق خلق الانسان من علق اقرأ وربک الاکرم اللذی علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم خرونو دا زور ایوالی ورکاو دے زور سرا جبریل علیہ السلام کوشش کئی چی مالا خدای پاکم وصف را کردی او زما دا سینین آغا نبی علیہ السلام طرف تا منتقل شی دا دی اثرات تا یو سو مثالون خیم چی ستاسو ذہن نا شبہ ختم شی یو سلین آغا نبی علیہ السلام تا مخامخ کیناست چی کیناست دا سلین نبی علیہ السلام تا جد مسلمانے گم پیغمبر علیہ السلام ورتا فرمائی دیر خدا وی سیب یو گناہ دا داغی نگوری نشم صبری دے مسلمانی گم خود یوی گناہ نشم صبری دے مالا با پدی اسلام کی دا زین اجازت راکے صحابوی اوہ اوہ اوف اوف دا سکے دا نبی علیہ السلام پا مخ کے دا خبر کے قسم دے رسول اللہ مبارک خود پاک عجیب شخصیت پیدا کرے دا دی سیرت مقصد گوری دا دے صرف قصے ندی فکت زانم خبرول پکاری دا خپل پیغمبر دا حالاتونا پکاری چی من خبر شو لیکن غط مقصد دا سیرت داری چی من دا رسول اللہ مبارک پا تعلیمات و عملو کو ازدکو اگر سوی حسنه دا چی اگر سوی اخلاق دان کی پیدا کو نو نبی علیہ السلام مسکیش شوی را نزدیش قرب کرا نزدیه که نو بہترین انداز باندی اس پویای وی تحبه لی اخت کا وی دا بدملی بخور لخوخا کی جستا خور سر ایسوک بدملیو کی وی نا قربان فدا کابی و مور پلار می در نا قربان نمی زخ پلی خور لخ وخا کم آنه بی بل سخ پلی خور لخ وخا کی وی تحبه لی امی کمور لبدا گناه خوخا کی وی نا اللہ رسول قربان نیزه مور لخ وخا نمی بل سخ وخا کی وی لور لب اخ وخا کی خزی لب اخ وخا کی یو یو تشماری وی دا اللہ رسول قربان نمی زخ خزی لور لخ وخا کم نمی بل سخ وخا کی بس سالی پیشو کن چیز دا بدملی کم نو چا سر بکوما یا بد بل چا خوری یا بد چا لوری یا بد چا موری یا بد چا خزی نو چې خپل له نخ وخې نو بل ولې خوخه وی غل شو نبی علیہ السلام څه چلو کو په دې سینه مو باندې وته لاس مبارک دا سر اخ او اللهم طهر قلبه خدای زله ولا پاک کې دې سړی لا وا احسن فرجه او اندام ولا پاک کې ا صحابي وای چې د نبی علیہ السلام لاس زما سینې ته ورسېده په ترمذی شریف کې راځي چې د نبی علیہ السلام لازم اسینه تور رسیدو وی قسم شهوت ختم او تخته ده او وی د دین پس داسې زمانه شهوت لار چې زما بخپل بیبی تم د ضرورت اگر ډیر کم ضرورت پی خیدا پر دو خلق ته خو مد سر نه ده ګناه غ توجه بالکل ختم شو دا یا وشو دوی مثال دل در کوم حضرت جریر ابن عبد الله بجلی نبی علیہ السلام لګه چا یو کعبه جوړه کړې وه د بیت الله په مقابله کې په یمن کې نو دی ولې غوې لار شه او لخر دل در کوم د کعبه د بیت الله مقابله کې روانه کا حضرت جرير ابن عبد الله وته وای وی سب ز پاس نشم ټینګې وی وی چې پاس کې نمرا پروزم وی دل تراشا نبی رسول سلام ولا پشا لاس کې خو او دوی وته وکړه او وی د نبی رسول سلام د لاس لګې دو سره زما په وجود کې داسې طاقت پیدا شو چې تر مرګه پورې مان بهترین شاه سوار بل نشته او د اس نبی چې تنه پرې وته دا دو شو درې مثال بدل درکم حضرت ابو محذوره رضی الله عنه وای وی نبی رسول سلام چې کلمه کفته کلا او طائف او حنین دا لاقې فتش
نو پیغمبر علیہ السلام را روانو نو زمون د کلی په خوا کې دما واچولا د مکه سره خوا کې او باندې کې اوسېدا وی د مانځه وخت شو نو مؤذن لګیا دی بانګ وای نو زم یو سو ما شومان نور دی مونږ دغه بانګي پیخې کوله حجی سنگ چغی وی غسی چغی موالی پیخی بام کولی وی نبی علیہ السلام صحاباو تای منده که دا ما شومان رو نیسه وی نور تیو تختی دلو زیر آتین کلم وی چی سنگی بوت لنمو پیغمبر علیہ السلام تای محا مخی نولو وی ما تاوی شاب دا بانگ وای چی پیخی دی کولی غزی وای نو دی وی دا دا الفاظ دی وی زما دغی وقت پوری دا نبی علیہ السلام او دا بانگ ندیر وی نفرتو دیر نفرت میو وی ما تاوی شاب وای وی شروع میوکلا وی یاری دم کمینه کوله او مینه وحی شروع میوکلا خو نفرت میو نو پیغمبر علیہ السلام دا لاس را واغشتا او زما سره کی خوند او زما په مخ دا سراخ کو او در مخ نه لاندې لار زما دی سینې له دا لاس را رسو مبارک وی دا حضور پاک دا لاس یخوالې می په داړه کې محسوس کو او وی دا لاس لګې دو سره ته خدای بانګ خوخ کو نو شهادتین په نبی علیہ السلام دو ځله وی زمونږ دا طالبان وت ترجیح وی په اذان کې یو دلوی اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله دی پی یو دلوی دوباره پی بیا وی وی سنگ حال دی وی سی بیا ایمان را تخایا اگا ابو محضور خدای مسلمان که نو دا مکی مکرمی موازن مقرر که وی دا مکی مکرمی موازن میتا مقرر که نا بل شو دا دیر زیاد مثالو ندی دا دیر تاثیرات وی دا روحانی اثر او روحانی تاثیرات وی نو جبریل علیہ السلام نبی علیہ السلام ځان ته درې ځله راته راغله باسي دې لپاره چې هغه د ملکیت سلاسه طاقت د نبی علیہ السلام دی ولی اوس به ملاقات جبریل سره بار بار کیږي نو چې بار بار کیږي نو هر وخت په داسې یره راځي نو قرآن شریف سره بس کوي دا خو واحده نو هغه خپل طاقت او قوت یې وردن نه کو زمونږ بعضی علما دي هغې اوږد درې نسبتونه دلته ذکر کوي نسبت انعکاسي نسبت القائی و اتحادی وغیرہ فاغا تفصیل دا طالبان و سر تعلق لفی نو حدر تنوی دا دری زورون نبی علیہ السلام رکو توی اقرا گور رون لنبی قرآن شریف دا پینزایتو ندی در حقیقت لگ با یو فوٹے دل پر سوچ کاؤ پینزا آیتو ندی سلور علمو ندی گوارے لنبی سلور علمو نو تشارکے گی ظاہر که خمون تا سر پینزا آیتو نخکاری یو زمون پختانا چه و تنازیرہ وائی نبی علیہ السلام ته وی اقرا ما سره لولا نبی علیہ السلام سره لولی مون دا ما شومان ته سبق خایو دا غلا کړه نو مون ورته سوایو ناظره وته وایو کدا پختانه وته خو یاند وای او دا خزه مو ته پخو یاند وای ای پخو یاند وای په ناظره وای دا ناظره شو دا قران لستل دا یا وشو دوی مو ما سره وای ما در تویلو چی راجح روایت داری ما سر روایه چی زویم نو حفظ پا یاد ور تا یادی کاغذ ور نکا چی دازان سر کور تا یو سو دا دینا وایا حفظ تی ثابت شو او نبی علیہ السلام تبا ام دقا سی قرآن شریف چی سن جبریل علیہ السلام تلاوت کا نو یادی دبا ور تا دریم عقایدو تی اشارت شو اقرأ لولا بسم ربک اللذی خلق گورو لنبی آیت اللذی خلق دا اغا ذات نم واخلا چی اگه دا دی طول و کائنات و خالق دی نا دا قیدی هم بی باب شو چی کم ذات دا طول کائنات پیدا کولی شی اپا تاکی دا لستو طاقتم پیدا کولی شی چی کم ذات دا نیست نا هستا کائنات وجود تراوستی شی نو تاکی بغیر دا مدرسه و دا سکول و دا کالج دا سبق و ایلو نا مضبوط فصیح بلیغ او یو بهترین معلم دا انسانیت دا نا اللہ جوڑو لشی او خدای پاک وکړه زم دا غار هرا ولی خدای منتخب کړه دیکه الله یو بل حکمت ته اشارت کوي چې د دین خودل نه بلډینګ غواړي نه لوی مدرسه غواړي او نه لوی دارالعلوم غواړي که لوی مدرسه لوی بلډینګ لوی دارالعلوم او لنګر او دار هاستل وغیرہ ارث پکی وینونه نو ټیک ته فائدہ به ډیر زیات وي خو که یو سړی وي زه دین بل تر رسول غواړم او دې په یو شعر ځکه کې نه استو د دین کارې شروع کړ او په یو شال جمعات کې مکه نه استول دین کارې شروع کو نو رب العالمین بردن مخلوق ته ډېر لوی خیر ورسای ګور غار حرا کې د انتخاب شو او لومبه خبر عقیده ده بنیاد د انسان د عمل عقیده ده ګوره کا عقیده دې برباد ای او ته ډېر منځون هم کې وړي نفلون هم کې وړي تهجدون هم کې نو ګوره دا د خدای په نیز د ماشي د وزر برابر قیمت نه لري الذی خلق او مفعول به نشته طالبان په پویږي
دین رستو یو مفعول غواړي الذي خلق دانه چې خلق السماوات اسمانونه پیدا کړ یا خلق الارض مکه پیدا کړ یا خلق الانسان انسان پیدا کړ دې کې تعمیم ته اشاره ته چې د ټول مخلوق خالق سوکته رب العالمین نو چې دومره لوی ذات ته ادا سره او داغه نوم بسم ربک د مدد د پاره د بیر استعانت ته پاره ده د الله د نوم مدد ځان سره واخلا چې کم ذات د کائنات او خالق دتا کې د وینا طاقت او د معلمیت د انسان انسانیت د معلم طاقت پیدا کړلش ربک کی دویم عقیده ته اشاره شو چې عقیده بده دی چې ګوره د دې ټول خالق رب سوکته الله دی رب د مربی په معنا سره دی یو شی کمال ته تدریجا رسول لکه نطفه ده د هغې نه یې د مور په ګیډه کې خشته ښکل انسان جوړ کړ او بیا چې بار میدان ته راغی نو هغه کم دی ته کمال ته ورسوه دې ذات ته څه ویلې کېږي رب ورته وایي هر یو څیز د لاول پوټی وي تدریجا رو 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 په قلار قلارې کمال ته ورسوي دې زمیندار ته مجازي رب وایي لکه چې تیغه روځي نو کله سر اچوي کله خاختراشي کوي او کله دارو درمل نو هغه بوټې کمال ته ورسیږي دا مجازي دی په حقیقت کې دا کارونه الله کوي دی او ظاهري سبب نو رب څه معنی تاکي تدریجا د لوستلو او د بل د پویولو او د قرآن د تعلیم طاقت زه پیدا کوم رب نیمه او دریمه خاصه خبره شوه بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق دا عجیبه دلیل دی انسان د وینې د یو لوټلې نه پیدا کړ د مور په ګېډه کې علق اصل کې د علوق نه ماخوذ دی یو هغه شی چې هغه چسپان کېږي یو شی پورې هر شی چې وي یو بل شی یو شی پورې چسپان شي او ولګي یو ځای کې یو ټاکې دی راواغېشته او یو دیوال پورې دی ولګوله دې ته ویلې کېږي د دقه څیز نه الله یو خشته ښکل انسان پیدا کړ خلق الانسان یو انس او محبت والا او یو قابل شخصیت دا دا دغه چیز نه خدای پیدا کړ نو الله وایي چې دا کولې شم ګوره لوی عقیده ده خالق شو مالک شو دا ماشوم چې بیا د مور په ګېډه کې لویږي د دې لویولو پسې چې څومره طاقتونه لګېدلې دي دا طاقتونه ټول د چا په لاس کې دي دا د الله په لاس کې دي دې ماشوم ته دغه وخت کې د ده نوکان جوړېږي د مور په دې ګېډه کې د ده غوښه جوړېږي د مور په دې ګېډه کې د ده سرمن جوړېږي د مور په دې ګېډه کې دننه د ده وازګه جوړېږي د ده ویښته جوړېږي په سر د مور په دې ګېډه کې د ده ګرده جوړېږي د ده جګر جوړېږي د مور په دې ګېډه کې د ده کولمې جوړېږي د مور په ګېډه کې د ده سرمن جوړېږي د کې چربي هر څه جوړېږي دا خو مختلف طاقتونه غواړي کنه دا رسنه جوړېږي دا مختلف طاقتونه چې د مور دې ګېډې ته الله تعالی د مور د طرف نه په یو پایپ او په یو ذریقه باندې وردن نه کوي دا او هر شی خپل ځای لري نوکان جوړېږي دلته په دې ګوتو کې دا نوکان چته په سر کې جوړ نشو دا بعضې بدبختیان وایي د اتفاقیاتو سره کار کوي هلکه اتفاقي بچیا دا خپې چته سر کې جوړې نه شوې دنیا اتفاقیات دي دا لاسونه چته په دې کونډو کې جوړ نشو دا پوز او سترګې چته په دې سټ کې جوړې نه شوې او دا مخصوص اندام چته په خوله کې جوړ نشو دا څنګه اتفاقیات دي هر شی چې کم ځای له مناسب دی هغه ځای له هغه خپل طاقت رسوي د مور په ګېره کې دا کارونه څوک کوي دا دې ته رب وایي رب دا معنا ده دا مفهوم دی نوک چې د کوم شي نه جوړېږي هغه شی به هغه ځای له رسي هلته به دې نوک جوړېږي سرمن چې کم ځای کې جوړېږي هغه طاقت به هغه ځای له رسي نه هلته به دې سرمن جوړېږي غوښه چې کم ځای جوړېږي هغه طاقت به هغه ځای له رسي هلته به دې غوښه جوړېږي جګر چې کم ځای کې الله مقدر کړی دی هغه شی به هلته دې هلته به دې جګر جوړېږي دې ته رب وایي یواز دا نه چې پروردگار او پالونکي رب یو ډېر لوی وسیع مفهوم لري خپی ولا جوړ کی عقل ولا جوړ کی دماغ او نری نری رګونه بیا په دې عقل په دې مازغو کې او په هغه کې د وینې چلن نه پکې بیټریش ته نه ترانسفارمر شته او استاد له لګیا د خپل حرکت کوي او وینې سپلای کوي او خراب او باسي او تازه وینې وجود ته رسي او په وینو کې بیا غخولیه هغه څومره دی او په زرګونو هغه سپینه او سره او قصه پسې دا چا پیدا کړلې دې ته رب وای رب دا وته خی چې زه رب یم نو تا کې دا لوستلو او د تعلیم طاقت پیدا کولی شم خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم الذي علم بالقلم دوه خبرې دي ربک الاکرم بعضې وخت کې یو سړی د یو شي تقاضا کوي چې زده کړم استاد یې شومي استاد ورته پوره خبرې نه ښایي یاره ولې دلته که زه دا هر څوک یم خو دی ما سره یو شان شو الله وی ربک الاکرم گوری ده سخی مخا که ده کم سیستا تا ضرورت ته فتا فت بده تا حاضری گی زبده تا خیم ربک الاکرم الذي علم بالقلم
اس دے کے بل اشارت شو علمہ بالقلم اسباب استعمال ہے مام دل جبریل علیگم دستا یو سبب دے قلم شو مثلا دے زمانہ کی کمپیوٹر شو مثلا بل یو شی شو دا تعلیم و دا تعلم پلار کے چکا مسباب دی واغا زمانہ کی کمپیوٹر یاد کرے وشید چخل کو جدالہ سوچے دے قلم استعمال شو نو دا علم دو قسم دے یو سلے چی علم زدکی دو سبب دی یو ظاہری سبب اغیتا وی قلم شو مثلا دی تا کسبی علم وی او یو وحبی علم دے قرآن شریف کے اللہ تعالیٰ فرمائی وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ وَكَانَ فَضْلُ اللَّهَ عَلَيْكَ كَبِيرًا وی اغا فضل اللہ علیک عظیما وی اغا شیطاتا نو معلوم او مادا تاخو یا ما شم تخدینا هن نجدین دا خیو دا بدی لار خودن یا دا غوا بچی پیدا شی دا سلور خپی چیخلی او دا مور غلان زا اغا پا خلو باندی لشی دا طریقه دا اغا وحبی سیزو ندی اللہ تعالی القا کئی پا یو طریقه یہ تا وحبیات وی او یو کسبی لی اغی کسباب اللہ دخل وی نو دوارا و تا دلتا خی علم بالقلم کی کسبی دا قلم ذریعہ دا واسطی پا ذریعہ چکا ملم حاصل ہے او ورپسی رازی علم الانسان ما لم یعلم دا غا وحبی سی زنش نو عقیدم شو پکی او بل اخلاقیاتم و تخی نبی علیہ السلام تا چه اقرأ بسم ربکا اخلاقیات و باب دا دے چه گوری دا اللہ نم بزان سر مرگ دے کے بی دا اللہ دا نم نبا یو کارم نکے دلتا نمون پر اعلان تا کہ یو کسو دے زیاد مال دار شو ادھے گاڑو کاروبار بے کو نا گانا پریواتا گاڑی ملار کورونا ختم شو او جس فقیر شو نو میں دے او ڈرائیور نہ تپو سو کالا کا میں دا سڑی خود دیر زیاد اچت لار جے دا دونا مواغشت لی شو او گاڑی مشو او ایت آباد او زیپا دے بنگلیم شو او یک دم لار پری و دار سن اخلاص شو دا کرے کور تلا ما تے وی جی دا یو سیس خراب کو وی سوات کم گاڑی مواغشتا شوروم کنه وی گاڑی مواغشتا وی چی وام غشتا نو ما چی عبیر آواغشتا دے نیکلا میں ورکلا چی والا نیکا دا خدای نمبالا استاتے کا وی ما تا وی چی خواه دا خدای نم زا آغا گار علم چی بی دا خدای دا نم نستاتی اگی ما پی پن روپے ورکلے بس وی اک قزت سات میں رلتکا و خوڑا ملکان چی اکسیڈنٹو شو چی واپس رہت لو زم زخمی شو ام زخمی شو او گاڑی چور چور شو ختم اغیر پس زوال را غیر سے ختم شو زکا پیغمبر علیہ السلام فرمائی کل امر زیبال لم یبدا فیه بسم اللہ الرحمن الرحیم فهو اقطع یا اجزم ہر کار چی غستا محتم بشان کاری اب دا خدای دا نم نشورو کے بسم اللہ مو سروے نو دا بسر ترسی او کدا خدای نم دے و سروانا غشتر تا بنا رسی رونو دا اسباب دا چا پلاس کی دی دا اللہ تو ما تا خو اسباب استعمال کل لیکن اسباب دا چا پلاس کی دی او استاد اللہ سو دا چا طاقت کی دی نا اللہ نو اللہ نبا مدد غوانے بسم ربک او الاکرم لفظ چی ز سخیم تا تا علم خیم تب امزار کے دا کرم ما دا پیدا کے او بل تا بگوری خیم بہر کیف دا سلور و علمون باندے مشتمل دا آیتون نبی علیہ السلام تا ورکلی شو او رسول اللہ مبارک کور تر آگے کہ سنگ راگے او پا خدیجی رضی اللہ عنہ را ننوت نو یخنی کے دا کور تا ننوت وی زمیلونی پا ما سادر واچوے دیر لوے زور پر آگے قرآن حکیم کے زان لزور دے حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ عنہ فرمائی دا دا وحی کاتب دے وحی بے لکلا سوتی پہ اتقان کے دا حدیث نقل کرنے میں وی یو ځل وحی نازل شو د نبی علیہ السلام دارون مبارک زما درون د پاسه پروتو وی زما دیرون له دوه نظر ورک کا د تفخذی ان تردوا چې قریبو چې زما دارون دې ټوټه کړي ډیر علامات کړي او حدیث کې راځي چې نبی علیہ السلام په او خسور او په ساروی ټینګې دې بنو شو ساروی فورا بکې نسته او بی بی عائشه صدیقه فرمای بخاری شریف کې حدیث ته ولقد ينزل عليه الوحي في اليوم الشديد البرد سخت یخنه کې چې بکلا وحی نازلې دلا لکه جنوری او دسمبر میاش نو چې ما به د نبی علیہ السلام دی مخ مبارک تو قتل نو ان جبینه لا يتفسد عرقا و د تندین به د خلو د قطار لاندې را روان او بل حدیث کې راځي حضرت عمر فاروق او د حضرت علا روایت په بخاری شریف کې راځي د جعرانی په مقام د علا حضرت عمر توی یره ما تا غټیم بسنګ او خیجه په نبی علیہ السلام وحی راځي وی پوره گچ کله شروع شید در تبو وی وی دی کہ نبی علیہ السلام نو چا د مسلې تپوسو کو وحی را شروع شو وی حضرت عمر ما ته وی راشه اعلا ورته ګورا وی چې نبی علیہ السلام نو وحی آثار لالو ما وته قتل وی سترګې ته کې سره سره وی او رګونه د مخې پل سیدلی او وی غټه غټه ساګانه غشتلې نو دا ان سنلقي عليك قولا
ثقيلا ده ثقيل يوقع بلا معنى ده مشوره يو داچ النبي عليه السلام لبري زور ورته نور دالون به وهوا نور دي زور او هيبت په نبي عليه السلام راغه او کور تراغه او بیا بی بی خدیجه رضی الله عنها ته په ما صادر واچو بهر کې فرونو دین باقی چې واقعات حالات دي اب ان شاء الله اند جمعه کې درته بیان کوم خو زه درته دا وایم چې د سیرت ته نبی عليه السلام د اوریدو په مقاصد ځان پوي کې یو مقصد دا دی چې موږ د خپل پیغمبر د حالاتو نه ځان خبر کو موږ د دنیا د دې لیډرانو د حالاتو نه څونه خبرېږو او دا قائد اعظم په دې تاریخ پیدا دی او په دې وفات دی او پاکستان جوړېدو سره مثلا تعلق دی او اقبال لام اقبال او فلان کې او فلان کې او فلان کې نو زموږ د دین لوی رهنما محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی په کار چې موږ د هغې د حالاتو نه ځان خبر کو زموږ د ایمان او د عمل دی د هغوی د برکت نه دی او دا یاد ساتئ چې د چا عظمت په لکې کینی که نه نو هغه سره فطري نفسیاتي اثر داره چې هغه سره مینه محبت پیدا کیږي نو مینه محبت به پیدا شي او د مینه محبت مقصد اتباع د نبی علیه السلام د ګورې غټ مقصد داری چې جمدې قوم هغه دی چې د خپل مشر تاریخ هیر نه کی یاد وساتي او چې کم قوم د خپل مشر زور تاریخ هیر کا دا مړ قوم دی مړ انګریز زمونږ په دې وطن کې په نظام تعلیم کې داسې خباستونه را دننه کړي دي چې زمونږ په نظام تعلیم کې کومه حصه چې پیغمبر مبارک له پکار ده او دا هغه صحابه له پکار ده او شریعت له پکار ده د هغې حصې نه زمونږ نظام تعلیم محروم پرېښی دی زمونږ بچي به ښه لوی تعلیم به وکړي او ښه علم به حاصل کړي خو چې کوم اسلامي تربیت دی د هغې نه به خلاص پاتې بی زمونږ حضرت شیخ صاحب رحمت الله علیه مولانا حسن جان صاحب رحمت الله علیه دا هغه خبره مې درته نه وکړې وی مدینه منوره کې ناست وم یو وکیل دی د دې هزارې مانسېرې وی ما ته وی څه کې برخورداره مې چې دې جامع کې سبق وی وی ما ته وی خلک اسمان ته وختل سپومې ته وختل او ته زړو پسې ګرځې وی ما ته چې کاکا جی هغه سپومې مې تاته پرېښې ده هغې ته ته خېجه او زه به د دې خپل پیغمبر زاړه یادوم وی بیا ما ته وی چې برخورداره دا نبی علیه السلام د اکبر پاچا زمانه کې تیر شوی دی زمې چې تاسو دا پته نه لګي یاره ما خو پلان کې سکول کې او پلان کې سکول کې سبق ویلې دي هغه سکولونه هم هغه سکولونه چې د ګنده او خلکو سره تعلق دی مشن او دا فلان کې فلان کې د خپل پیغمبر د تاریخ نه نه دی خبر او دا هغه الفاظ دو ما تاسو هم یاد دي وی په لاهور کې یو پرچا د جرنالیزم کې دا سوال راغلی و چې په نبی علیه السلام نوټ ولیکې نو هغه سوال داسې و چې د خندو نو بیا هغه شی بار اخباراتو ته راوتې و او په ادارې لیکلې شوی وې نو چا لیکلي و په مکه مکرمه کې یو مالدار کور کې پیدا دی چا لیکلي و چې د میټرکه پورې تعلیم یې په مکه کې حاصل کړ او اعلی تعلیم له آکسفورډ یونیورسټۍ ته تللی او چا پکې په کشمیر کې پیدا شوی دا د خپل پیغمبر مبارک د تاریخ نه ناخبر څومره لوی احسانات دي محسن انسانیت محسن انسانیت بلکې زه یو جمله برته په دې بیان کوم چې نبی علیه السلام یوازې د انسان دپاره نه وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین حیواناتو دپاره هم د رسول الله مبارک وجود رحمت و غلامان او وینځې او څه ورته ویلې کې کافر او حیوانات د ټولو دپاره یو بهترین نظام موږ ته پرېښی دی او ټول نظام کې رحم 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 نن خدا زموږ د اغیار لګیا دی او چغې وایي او په اسلام باندې د دهشتګردۍ یو غټ لیبل د پاسه لګولې دی اسلام کې چې کوم مودت ته اسلام کې چې محبت ته انسان ته انسان ولي وي انس د دې خپل ماده انس ته انس الفت ته ویل کېږي یو بل سره الفت بساته افسوس چې مونږ خلکو خپل اسلام نه دی پیژندلې د اسلام غلط رخ ته مونږ ته څوک پیش کی نو مونږ وایو دا اسلام دی مونږ ته پته نه لګیږي نو اسلام نه ځان خبرول پکار دی د پیغمبر د حالاتو نه ځان خبرول پکار دی اسلامی تعلیمات نه ځان خبرول پکار دی چې مونږ پاغي باندې عمل وکړو رب العالمین مونږ د نبی علیہ السلام مبارک لږ می وخت بدل زیات واغشتو پروردګار د هغه په تعلیماتو زموږ عمل نصیب کړي الله زمونږ اسلامی او قوت نصیب کړي پروردګار د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورولې شوی دین د هغه عقاید اعمال اخلاق پروردګار زمونږ نصیب کړي او زمونږ په معاشره کې د قران او سنت نظام راولې امن پکې راولې سنت سکون پکې راولې الله که څوک حاجت مندي حاجتونه پوره کړي څوک مریضان دي ته ولا شفا ورکړي څوک مقروضین قرضدار دي قرضونه اخلاص کړي چاته سب پریشانې ټینشنونه هغه ولا په خیر او په خوشاله بدل کړي الله ته زموږ ناراضي شي زموږ ټول اعمال د خپل رضا د حصول ذریعہ وګرځي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله یو سړی مرشي او داغه قاتلان غني بلکل پیو کس باندې غنو کسانو لب قصاص ورکی دیشی
یو حضرت عمر په زمانه کې داسې شوی و کسان ګنو نو ویدا خو سړی یو مرد او ته په ګن کسان وجنه وی کټول د صنعا خلق په قتل کې شریک غیره وم په سزا ورکوم دا وظیفه ده چې تبل دغه کې ته وېما به روزګار دی الله تعالی دې ولر خیر روزګار ورکی حضرت عمر فاروق یې د زوی متعلق چې کوم واقعه ده چې زنا والا چې سزا ورکړل شوی ده دا واقعه ټیک نه ده حضرت عمر رضی الله عنه د زوی متعلق یو مشهور واقعه ده بعض خلک یې ذکر کوي چې هغه بیا کوړې ورکولې او دا شوه دا څه مضبوط سند سره ثابته خبره نه ده ښه دا مو بیانوي.